Welcome to Marwat Village Food and Life. Charangar tol shayo inshallah چې شوی او شا دا وګورو دور زبردست نوې طریقې ته شاو رایتې ته تړکې ته شاو دور مزدار کښلې زبردست طریقې سره دا سره پلاو ټماټر وال سره نه تور نه خړ ماشاءالله زبردست دا ټولو ویډیو اوس ته شاو چې څنګه مې دا پاخه کړل اول مې پیاز سره کړل شمزدار ایران آباد مې ورواچوله چکن چرګه دا بس لږ چکن پاته او بیا مې وراچول ادرک لهسن پیسټ یعنی وژه ادرک بیا مې وراچول مساله دا ټول شیان مې سره کړل ایران آباد ټماټر او پیسټ په جوسر مې ټماټر ورته ووالل بیا مې وراچول بس دا وګورو زبردست نوی سټایل پلاو او ورسره نوی سټایل ریتا بیا مې وراچول مالګه ډکنه مې پچېشله چې دا ښه سره سي مزدار مرچ مې وراچول لږ وار بعد بس بیا زه جیره دا وګورو دا ټماټر مزدار سره سري کښلي بس اوس دې نه بعد فورن زه اوبه وراچوم بیا مې چاولې ورته مینځلې دي او راچوم بس بیا داس له پلاو تیار دا وګورو چاولې مې وراچولې چې کومې مینځلې وې اخیستې مې وې تقریبا نیمه ګنټه مخکې دا باسمتي وریجې دي زر پخېږي بس چې اوبه وچکي بیا زه دم ورکوم اچرګم دغه لږ کې کوس چې پاته وه ټولې کرغړوچې اکوچر دي توبه تاسو روغ وراچوو بیا دا مې پچېشله ډکنه تاله یې دا لږ ور بعد یې اوبه وچې کړې اوس ورکوو دم دم پر ما نوې طریقه زده کړې ده چې تیغ نه ورته چېرته دا بیا په دې کښله دم ورکېږي داسې بس چې 15 منټ داسې پسې بلي دا وګورو اوس په جوړو هغه رایتا نوې طریقې والا اول به مستې داسې پینټ کې مکس کې بیا به مستو ته وراچوله چاټ مساله چې تیاره کټایي بیا مې وراچول پیاز نری نری مې کټ کړي ورسره دڼیا الش کې پوتنه ایښولي آلو مې وراچول بوایل آلو دا به اوس مکس کوو داسې زبردست بس دا ریتا تیاره سله دور پورې موږ هر مېلمه ته پلاو سره داسې ریتا جوړو آلو چاټ هو ته وګورو نوې طریقه ته شوم دا مې غوړو ته لږ کې ورواچول ویرې چې کلي چا شوتلی چې پیدا کېږي ویرو دانې دا لږ کې کرکمن لږ کې سره مرچ پاوډر ما لږ وراچوله دا میتي دانه د میتي ورتلای خوشبو پرای بس یو پیکټ راړو ټول عمر ډېر داسې بیا مزدار خور بوینجې دا غوړي دا تړکه به ټوله په رایتې ور توی کې دا وګورو ټوله زبردست لګي چې تاسو به وایي چې دا هو کړي پلاو دی که کړي رایتا ده خو خیر دا نوې طریقې والا ده نیپال والا خلک داسې رایتا جوړوي په هره ملکانو وال به تاسو زده کوه مېلمنو ته جوړوه ورته دا موږ ریسیپي نه ورښوي چاته شا دا وګورو سره کښلي ټماټر وال پلاو په جوسر چې ټماټر ورته واړی داسې ما طریقې باندې پاخه کې بیا داسې کښلي سرې یوه باسمتي وریجه زبردسته ماشاءالله ورته وایو ښه په نظر مې نه کو بیا مې ګلاب جامن والا باندې وسي دا وګورو زبردست دوره ډېره وژغله سا مې ده پسې شا دا وګورو کښلي مزدار ګرم پلاو دوره په یوې سا ژغېږه په تونده یم بیا مې سا ده پسې تاسو وایي دور ډېر ژغېږي زه به ورایي توبه دور ماشاءالله الحمدلله ښه جینګی یم اچھا دا وګورو دا مې زبردست رایته په واچوله بهترینه هغه چې ویرې مې ورته وراچولي ول تاسو به وایي ویرونه خو موږ تیل بس ته موږ باندې ویرې خورئ ویرې ډېر ښه شاید ډېر مزدار تیل به ورسره وخورئ چارو غوندې یو ټیسټ کوي باره خلک دغه خوري خو بس موږ وال خو خپل شیو اهمیت نه یې ورسره دا وګورو دا فل وی آی پي کنه کښلې ده کنه بس ما ولې ویډیوګانې ګورو لایک کوئ سبسکرایب کوئ یا په یوټیوب یې ګورو بیا به داسې مزدار شیان زده کو ما دوا به یې تر پسې اوکې جزاک الله حافظ